بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د علم النحو 55 نمبر درس دی. د اسماء ظروف او قسمونه هم شروع کړه. ان شاء الله په یو قسم باندې به پوره تفصیلی درس کو د خیر سره. اسماء ظروف ما تاسو ته وی چې دا دوه قسمه دي، یو ته ظرف زمان وي، یو ته ظرف مکان. ظرف زمان د وخت لپاره استعمالیږي، ظرف مکان د ځای لپاره استعمالیږي. بیا اول به ظرف زمان وایو، بیا به د هغې نه پس ظرف مکان وایو. نو ظرف زمان 12 دي، د دې نه زیات هم دي، خو دا څه پکې چې دی دا غټ غټ استعمال شوي. اذا متى کیف ایان امس مذ منذ قط عذ قبل بعد. نو په دې کې دا اذ اولنی دی جی. نو دا اذ چې دی که نه، اذ چې د ده معنا ده چې کم وخت یا چې کم، یعنی اردو کې وایي جس وقت. نو ما پښتو ته راړولی چې کم وخت، او یا صرف معنی ده جب. نو جب معنی هم کیدی شي یا جس وقت معنی هم کیدی شي. جس وقت چې کم وخت، نو دا ظرف زمان دی، نو د وخت دپاره استعمالیږي. نو چې کم وخت یا چې کم، جب معنی ده چې کم. اذ نه دی، اذ دا اذ د فعل ماضي دپاره استعمالیږي. اذ چې دی دا د فعل ماضي، لکه مثلا ضربه دی که نه، نو اذ ضربه، نو د ضربه نه مخکې اذ ولګېدو. نو اذ چې دی دا د فعل ماضي نه مخکې لګي، د فعل ماضي نه مخکې لګي. په کتاب کې به لیکلي وي اذ ماضي کې واسطے ہیں. نو دا د طالبانو دپاره لږ مشکل وي. نو ځکه زه کوشش کوم چې ښه آسان الفاظو کې زه دا درس اپلوډ کم. اذ معنا ده اذ چې دی دا د فعل ماضي دپاره راځي، یعنی د فعل ماضي د صیغې نه مخکې لګېږي. لکه ضربه دی، نو اذ ضربه کا. سمعه دی، اذ سمعی کا. طلعه دی، اذ طلعی کا. خلقه دی، اذ خلقی کا. نو دا اذ د دې خلقه نه مخکې ولګوه، د فعل ماضي نه مخکې اذ ولګوه. نو دا اذ چې دی دا د فعل ماضي نه مخکې لګي، د فعل ماضي نه مخکې لګي. نو ځکه وایي و اذ د فعل ماضي دپاره راځي. او که په مستقبل یعنی فعل مضارع باندې هم داخل شي، یعنی د فعل مضارع نه چې مخکې ولګي، نو فعل مضارع معنا هم ماضي کوي. د فعل مضارع دا لکه یضربو، یضربو معنا د هغه وخل کوي یا به وکي. ٹھیک شوه؟ نو د ده نه مخکې اذ ولګوه. نو اذ چې دی ولګو، نو د دې یضربو معنا یې د ماضي کړه، واپس یې ماضي ته واړوله. د حال او د راتلونکي زمانې هغه معنا یې ختمه کړه. نو دغه ځکه وایي یعنی په فعل مضارع باندې داخل شي. د داخلېدو مطلب دا دی چې د فعل مضارع نه مخکې ولګي. ټیک شوه؟ لکه اذ یضربو، یا اذ ینصرو، یا اذ یطلعو، یا اذ یخلقو. ټیک شوه؟ نو دا یخلق که د فعل ماضي نه مخکې ولګي، نو امقه معنا د ماضي وي. او که د فعل مضارع نه مخکې ولګي دا اذ، نو دا اذ چې دی دا د فعل مضارع معنا ماضي ته اړی. ټیک شو جی؟ بیا وګورئ جی، اذ د فعل مضارع دپاره راځي، او که په مستقبل یعنی فعل مضارع باندې دا هم داخل شي، یعنی د فعل مضارع نه چې مخکې ولګي، نو فعل مضارع معنا هم د ماضي کوي، د فعل مضارع معنا هم د ماضي شي. او د اذ نه، او د اذ نه پس، د اذ نه پس جمله فعلیه او جمله اسمیه دواړه راتلی شي. د اذ نه پس جمله فعلیه هم راتلی شي، او د اذ نه پس جمله اسمیه هم راتلی شي. لکه ګورئ، اکلتو دا فعل دی، اکله ګردان چې وکړي، نو د واحد متکلم صیغه راځي اکلتو، ما وخوړه. الطعام خوراک، ما خوراک وکړو، میں نے کھانا کھایا. اکلت الطعام، اکلتو، اکلا اکلا اکلو، اکلت اکلتا، اکلنا اکلتا، اکلتما اکلتم، اکلتی اکلتما اکلتن. اکلتو میں نے کھایا، اکلنا ہم نے کھایا. نو اکلتو مانا میں نے کھایا، الطعام کھانا، ما خوراک اکو، ما خوراک اکو. اذ مانا کله چې کم وخت، چې کم وخت. طلعت الشمس، نو دا طلعت چې دی دا فعل ماضي ده، او الشمس فاعل دی. ٹھیک شوه؟ نو ګوره د دې اذ نه پس دا جمله فعلیه راله، دا جمله فعلیه راله. اوس د دې ترکیب هم کوم جی. بیا دا قشان دی جئتو کا، جئتو دا فعل دی، دی کې دا تو ضمیر فاعل دی. جاء گردانو کا، نو ته واحد متکلم راځي جئتو، زه رالم. کا ستا خواله، زه ستا خواله رالم. اذ الشمس طالعة، اذ معنا ده چې کم وخت، چې کم وخت. الشمس نور، طالعة راختون کې و. وایي زه ستا خواله رالم کم وخت چې نور راختون کې و. د نور راختلو په وخت کې زه ستا خواله رالم. دقه وایي ښه جي. نو دقه اکلتو دا فعل ماضي ده،
اکلتو فعل او الطعام اکلتو فعل دی په دې کې دا تو ضمیر مرفوع متصل دی د فعل سره متصل دی د فعل نه جدا نه دی جدا چې وي نو انا دی انا معنا د زه او چې کله فعل سره متصل وي ملو وي نو هغه وایي تو دا تو ضمیر اکلتو میں نے کھایا ٹھیک شوه نو دا به اوس دې ترتیب باندې د دې ترکیب وکړو اکل دا فعل دی او دا تو ضمیر مرفوع متصل تو ضمیر مرفوع متصل فاعل دی تو ضمیر متصل معنی چې ملاو دی متصل تو ضمیر مرفوع متصل خجی مرفوع متصل چې فعل سره متصل دی فاعل تو ضمیر مرفوع متصل فاعل الطعام مفعول به اذ دا ظرف نه دی اسماء ظروف چې دي کنه دا مضاف جوړیږي خجی اسماء ظروف همیشه مضاف جوړیږي اسماء ظروف همیشه مضاف جوړیږي او د اسماء ظروف نه پس چې کومه جمله هغه د اسماء ظروف د لپاره مضاف الیه جوړیږي نو دا اذ ظرف زمان مضاف شو اذ ظرف زمان مضاف شو او طلعت دا فعل دی ګوره طلعه گردانو کا نو واحد مؤنث صيغه ته جوړیږي ګوره طلعو طلعت نو دا طلعت هغه څلورمه صيغه ده د واحد مؤنث غایب هغه او الشمس نو ګوره دا شمس مؤنث دی نو ځکه ورله د مؤنث صيغه راوړې ده که دا شمس مذکر وي نو بیا به ورله د طلعه د مذکر صيغه راوړله ایک نمبر صيغه به ورله بیا راوړله چې کله فاعل معلوم وي کله مخې ته وي اسم ظاهر وي نو بیا به که مذکر وي نو ایک نمبر صيغه به ته مخکې ذکر کې او کنه دا فاعل مؤنث وي نو بیا به ته 4 نمبر صيغه به ذکر کې نو الشمس مؤنث ته مؤنث سماعي ورته وي ان شاء الله د مؤنث را روان دي درسونه مذکر او مؤنث په پیژنو ان شاء الله نو ډیر په آسان انداز کې به تاسو پوهوم د خیر سره دا الشمس مؤنث ته ٹھیک شو مؤنث سماعي ورته وي نو ګوره د مؤنث لپاره څلورم د مؤنث صيغه راځي نو طلعت دا فعل دی او الشمس اصل کې دا طلعت کې دا تا ساکن ده تا ساکن ده په دې باندې موږ پوهوم چې دا ولې په دې لاندې زیر راغلی نو دا طلعت دا فعل ماضي ده ټیک شو فعل دی او الشمس فاعل دی فاعل نو ګوره پرې الشمس په شروع کې الف لام دی نو ګوره دا لام ساکن دی او دا تام ساکن ده د واحد مؤنث غایب صيغه دا تا ساکن وي نو کله چې دو ساکن یو ځای شي کنه نو د اولنی ساکن له زیر ورکه چې کله دو ساکن یو ځای شي نو اولنی ساکن له زیر ورکه نو دا وای الساکن اذا حرک ساکن له چې کله حرکت ورکه حرک بالکسرت نو بیا به ولله د کسری حرکت ورکه دا زیر به ولله ورکه ٹھیک شو نو دا قشانته اوس ګورئ جی نو دا طلعت فعل دی الشمس فاعل ٹھیک شو او اذ چې دا ظرف زمان مضاف شو اذ ظرف زمان مضاف دا اذا متى كيف ايانا دا ټول به مضاف کیږي خجی اذ بم مضاف وی ظرف زمان مضاف اذا بم ظرف زمان مضاف او اذا متى بم ظرف زمان مضاف او اذا متى كيف بم دا ټول څونه چې ذکر کړي دا ټول به را سره عمده قشان ظرف زمان مکان به ورته لیکي او ګورئ دا فعل او طلعت فعل او شمس فاعل فعل او فاعل چې ملو شي فعل چې خپل فاعل او فعل چې خپل فاعل سره ملو شي نو جمله فعلیه خبریه شو او دا جمله فعلیه خبریه مضاف الیه شو د دې مضاف د پاره مضاف چې د خپل مضاف الیه سره ملو شي مضاف او چې د مضاف الیه سره ملو شي نو دا دغه شو دا مفعول فيه هو دیتا وی بیا مفعول فيه ظرف پچری دای به مفعول فيه وي ها مفعول فيه ورته وي دا ظرف چې کله د دې دغه کې
ترکیب وکړي نو دی به په ترکیب کې مفعول فی جوړیږي ظرف مضاف وي او د لپاره چې کومه جمله مضاف الیه راشي نو دا مضاف و مضاف الیه دا دی چې رایوځی شو نو مفعول فی به جوړیږي نو فعل دا فعل دی دا اکلا او دا اتو ضمیر ورسره فاعل دی نو فعل د خپل فاعل مفعول به او مفعول فی سره چې ملو شي دې نه جوړ شو جمله فعلیه خبریه ٹھیک شو جی دا کشان جئتو کا اذ الشمس طالعه جئتو دا جئتو دا فعل دی او دا تو ضمیر مرفوع متصل دی ورسره دا جئتو د جا اگردان چې وکړي نو د واحد متکلم راځي جئتو زر عالم کا ستا خواله زر عالم تا ته زه تا ته رالم دا تو ضمیر مرفوع متصل دی تو ضمیر مرفوع متصل فاعل دی دا فاعل شو دا کاف ضمیر منصوب متصل دی دا کاف ته وګوره دا د ضمیر منصوب دی دا د فعل سره ملاو دی نو ځکه ورته ضمیر منصوب متصل وایي کاف ضمیر منصوب متصل مفعول به دا اذ ظرف زمان مضاف الشمس مبتدا او طالعه خبر دا مبتدا او خبر چې ملو شي دا جمله اسمیه شو جمله اسمیه خبریه جمله اسمیه خبریه شو دا جمله اسمیه خبریه د دې مضاف د لپاره مضاف الیه شو او دا مضاف الیه چې رايوځي شي دې دوانه چې ملو شي نو د دې نه به جوړ شي مضاف الیه چې رايوځي شي دې نه به جوړ شي مفعول فيه مفعول ځکه چې ظرف مضاف او د چې کوم هغه مضاف الیه جوړ شي نو دی به مفعول فيه جوړیږي نو دا فعل د دې خپل فاعل او د دې خپل مفعول به او د دې خپل مفعول فيه سره چې راملو شي د دې نه به شي جمله فعلیه خبریه نو وګورئ دلته د اذ نه اذ ظرف نه پس دا فعل جمله فعلیه رااله او دلته د اذ ظرف نه پس جمله اسمیه رااله نو ګورئ دلته کې مونږ ته وایي اذ معنا ده چې کم وخت یا چې کم او اذ د فعل ماضي دپاره راځي یعنی د فعل ماضي نه مخکې لګي او که په مستقبل یعنی مضارع باندې هم داخل شي یعنی فعل مضارع باندې هم داخل شي مطلب دا چې فعل مضارع نه مخکې ولګي یعنی د فعل مضارع نه چې مخکې ولګي نو فعل مضارع معنا هم ماضي کوي ټیک شوه د ماضي کوي او د اذ نه پس جمله فعلیه دقه دی دا خبره وکړه وایي د اذ نه پس جمله فعلیه دا راله د اذ نه پس جمله فعلیه او جمله اسمیه دواړه راتلی شي نو دا د دلته کې د اذ نه پس جمله اسمیه راله او په دې ترکیب کې د اذ نه پس جمله فعلیه راله نو دا زموږ د نن ورځې درس و چې کوم طلبا یا طالبات په دې درس باندې نه پوهېږي ښکته کمنټ کې راته وایي انشاءالله زه به درته دا درس دوباره کوم د خیر سره په دې به زه هم پوهیږم دا ترکیبونه به بار بار کوم انشاءالله دا به زده شي او په خپل هم پې تاسو ښه پریکټس کوئ کور کې ځان له په کاپیانو دا ترکیب بار بار کوئ نو انشاءالله دا ترکیبونه به ستاسو پاخه شي ترکیبونه چاله صحیح ورځي ترجمه وغیره به د حدیثو او د قرآن د تفسیر د فقه وغیره دا به هر څه په خپله ترجمه صحیح کولی شي چې چاله ترکیب نه ورځي نو هغې له بیا سمه ترجمې هم نه ورځي ټوله غلطه ترجمې کوي نو انشاءالله د دې درس کوشش کوو چې ښه پوخ یادو نو دا زموږ د نن ورځې درس و راتلونکي درس پورې اجازت غواړو هذا هو المرام والله أعلم بحقيقة الكلام